بسم الله الرحمن الرحیم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو هر دم کو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله او سوکاله اوسئ او یو ښه اختر مو پیل کړی وي ستاسو هم راګرځوم دې محل خبرونو ته وایم مارشال حلیمی د ریاست الوزراء اداري مرسیال مولوی عبدالسلام حنفی د بهرنی چارو وزارت سرپرست مولوی امیر خان منتقی په کابل کې میشتو یو شمیر اسلامي هیوادونو ډیپلوماټانو دینی عالمانو مجاهدینو د لوی اختر لمونځ په سپیدار باندې کې ادا کړ درک په خبرشي خورپنه کې ویل شوی چې د ریاست الوزراء اداري مرسیال په خپلو خبرو کې ټولو هیوادوالو او د نړۍ په ځانګړې توګه د غزي مسلمانانو ته د اختر مبارکي ویلي او زیاته کړې ده نن په ټول هیواد کې په بشپړ امنیت او آرامۍ کې خلک د اختر خوشحالۍ لمانځي دا په داسې حال کې ده چې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخون هم د غور په مرکز فیروزکو ښار کې له سیلاب ځپلو هیوادوالو سره یو ځای د لوی اختر لمونځ ادا کړی دی د کونړ په یو شمېر لرې پرتو سیمو کې میش خلک لا اوس هم روغتیایي اسانتیاو ته لاسرسی نه لري د سیمو څخه یوه هم اسمار ولسوالۍ شاړخوړ دره ده چې په یاده سیمه کې نږدې 2000 کورنۍ ژوند کوي چې د کلونو راهیسې د روغتیایي خدماتو څخه بې برخې دي ځایي اوسیدونکو شرق راډیو تلویزیون سره په خبرو کې ویلي په تیرو حکومتونو کې د روغتیایي مرکزونو د جوړېدو ژمنې ورسره شوې خو تر اوسه یې ستونزه نه ده حل شوې زموږ همکار پرویز مومن یاد سیمې ته تللی او د خلکو ستونزې په دغه راپور کې راخیستې دي د کونړ اسمار ولسوالۍ شاړخوړ غریزه سیمه چیرته چې نږدې 2000 کورنۍ د روغتیایي خدماتو بې برخې دي د دې ځای اوسیدونکي وایي د ولسوالۍ څخه 40 کیلومتره وړاندې په غریزو سیمو کې ژوند کوي د دوی په خبره په تیر جمهوري نظام کې ورته روغتیایي مراکز منظور شوي وو خو تر پایه پورې جوړ نه شول دوی د اسلامي عمارت د مسؤلینو غوښتنه کوي چې په یاده برخه کې دوی ته اسانتیاوې رامنځته کړي دوه کلینیک لرو یو په ملاجق کې یو دلته دلته سب سنټر مقرر دی تر اوسه پورې په کار نه دی شوی نه په تعمیر کار شوی دی او نه ډاکتران تر اوسه راغلي دوایم ډېر زیات مشکل دی ځکه تر دې ځینه تقریبا 40 کیلومتره زموږ ولسوالۍ ته لار ده دغه مریض چې موږ د دې ځینه روانه او 40 کیلومتره کلته مرسو نو هغه بیا ژوند له لاسه ورکلی نو ډېر زیات مشکلات دی موږ ته د هسپتالونو په برخه کې د صحت په رابطه زموږ بیخي په صفر کې پراته یو چې موږ ته یو مریض پیدا شي لکه د مثال په تور باندې زنانه مریضه شي موږ هغه ځای ته چې رسو هغه مشکل دا ته دومره زیات شوی چې یو په څو چنده باندې زیات شوی ځای خلک زیاتوي کله چې ناروغ پیدا شي تر روغتون در رسیدو پر محل ډیر وخت خپل ژوند له لاسه ورکوي په ورته محل کې بیا د اسلامي امارت ځای مسولین هم د ولس غوښتنې منی او د حل په برخه کې هغوی ته ډاډ ورکوي او دا فرعي کلینیکونه هم دغه شان لدی د دې وجنه دغه مریضانو انتقال ډیر مشکل دی ماشومان دغه د خپل ولوس هغه فریاد مشکلاتونه ترجمانی وجه کوم مؤسسات ته د امارت مقامات ته برسو د اسمار ولسوالۍ اړوند د شال خوړدره چې دلته نږدې 2000 کورنۍ ژوند کوي د روغتیایي اسانتیاو څخه به برخې دي ځای خلک وایي چې په تیر حکومتونو کې هم د پام غورځېدل دي اوس دوی د اسلامي امارت غوښتنه کوي چې په دغه برخه کې ورسره پوره همکاري وکړي پرویز مومن شرق تلویزیون کونړ اسمار ولسوالۍ ننګرهار ولایت کې په 115 هجري بزمکه کرل شوې زمکني توتان به څه کال 310 میټریک ټنه حاصلات ورکړي د دغه ولایت د کرنې او مالداري ریاست مسؤلین وایي د تیرو کلونو په پرتله یې حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی او هڅه کوي چې خو حاصلات ته په کتو بزګران کښت وهڅوي په همدې حال کې کروندګر هم د زمکني توتانو له کښت راضي دي خو وروستیو ورښتونو له امله د زیانمنېدو خبره کوي او له حکومتي مسؤلینو اړینې مرستې غواړي نور حال زموږ د همکار سبغون ساحل په دی ریپورت کې ننګرهار کې د تیرو کلونو په پرتله د ځمکنیو توتانو حاصلات زیات شوي دي د دغه ولایت د کرنې او مالداري ریاست مسؤلین وایي په خوږیانو سرورو د درنور ولسوالیو کې په 115 جریب ځمکه ځمکني توتان کرل شوي چې 310 میټریک ټنه حاصل به ورکړي دوی زیاتوي چې د کښت خو پایلو ته په کتو هڅه کوي چې دغه ولایت کې نور بزګران هم د ځمکنیو توتانو کښت ته وهڅوي مسؤلین وایي دمګړۍ د کرنې برخې متخصصین په هغو ولسوالیو کې کار کوي چې لا تر اوسه پکې ځمکني توتان په 115 جری بزمکه کې دا ځمکني توتان کرل شوي دي او زموږ اټکل دا ښیي چې 310 میټریک ټن حاصل به موږ سږ کال د دې څخه ترلاسه کړو تیر کال په 60 جری بزمکه کرل شوي وو او تقریبا 2.5 میټریک ټن حاصل ته ترلاسه شوی وو زمون پلان هم دا د پدی برخه کې چې مثال دغه کارته پراختیا ورکو د نورو سبزیجاتو او یا د نورو برخو په نسبت د حاصل خده
دلته بزګران هم د ځمکنیو توتانو د کښ راضي دي خو زیاتوي چې وروستیو ورښتونو له امله یې زیان لیدلی دی. دوی له حکومته په بېلابېلو برخو کې د اړینو مرستو غوښتنه کوي. دغه توتان ما هم کرلی خو حاصلات یې ښه دی، بد نه دی، تقریبا ښه دی. خو سه کال بارانونه بېراغې د الله د طرفه یو طوفان و آفت و توت زمینی الحمدلله دلته خط نتیجه ورکړه. خو دلته د زمینداران اقتصاد بیخي ضعیف دی لکه سره شوه. دلته د جمعې دا پرخه وی د پلاستیک سیستم وکړي مونږ سره کومکونه وکړي. په سرود ولسوالۍ کې چې په سلګونه جریبه ځمکه ځمکني توتان کرل شوي، د کرنیزو خدمتونو مسؤلینې وایي د زیانمن شوو کروندګرو معلومات یې راټول کړي او له لوړپوړو مسؤلینو سره یې شریک کړي دي. دغه ساحونه چې کوم متضرره شوي دي، دوی نه مونږه د ریاست په هدایت باندې یو جدول جوړ کړی دی او هغې کې بیا د دوی هغه اندازه د ځمکې لیکلې ده او خپل ریاست سره هم هغه جدولي شکل باندې شریک کړي دي. موساد سره په همغږۍ او د کرنې وزارت او ولایت مقام سره په همغږۍ په دغه برخه کې لګیا دی کار کوي، تر څو موږ وکولی شو چې یا په اوس وخت کې او یا په راتلونکي کې د دوی سره په مختلفو برخو کې مرستې وکړو. که څه هم دلته بزګران د ځمکنیو توتانو د حاصلاتو پر مهال له بهره د ځمکنیو توتانو وارداتو اندېښمن کړي، خو مسؤلین وایي په کور دننه حاصلات لا تر اوسه اړتیا نه شي پوره کولی، نو ځکه یې پر وړاندې لازم اقدامات نه دي کړي. دوی ډاډ ورکوي که د دغه بوټي کښت زیات او حاصلات یې لوړ شي، حکومت به یې د وارداتو په اړه تصمیمونه ونیسي. د هلمند کرنې ریاست مسؤلین وایي دغه ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې کروندګرو د انجی کرلو ته مخه کړې او زیاتوي چې د انجی ګټه د کوکنارو په نسبت درې برابره ډیره ده. د مسؤلینو په خبره د انجی کښت دریو کلونو کې په حاصل راځي. له هغه وروسته پر یو جریو ځمکه 130 کیلوګرام حاصل ورکوي او د کوکنارو په پرتله یې ګټه درې برابره زیاته ده. ورته مهال هغه کروندګر چې انجی کرلې خوښ او هیله مند دي چې ښه حاصل به ترلاسه کړي. د هلمند د کرنې ریاست مسؤلین وایي د دغه ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې کروندګرو د انجی کرلو ته مخه کړې او زیاتوي چې د انجی ګټه د کوکنارو په نسبت درې برابره ډیره ده. د یاد ریاست مسؤلین وایي په دغه ولایت کې د انجی کرلو ته د کروندګرو لیوالتیا ډیره شوې او زیاته یې کړه چې د تیر کال په پرتله یې په کښت کې 10% ډیر والی راغلی دی. د تیر کال په پرتله تقریبا 10% سره دا کرکیله زیاته شوې ده، لا به هم نوره زیاتیږي. ګریش ولسوالۍ کې کره شوې ده، ګرمسیل ولسوالۍ کې کره شوې ده، خانشین کې کره شوې ده، دیشو کې کره شوې ده، همدارنګه نارسراج کې کره شوې ده چې دا ښه مثال تاسو وینئ په سرکار کې چې موږ ولاړ یو، همدغه دلته د انجی کره شوې ده. د مسولینو په خبره د انجی کښ دریو کلونو کې په حاصل راځي. له هغه وروسته پر یو جریب ځمکه 130 کیلوګرام حاصل ورکوي او د کوکنارو په پرتله یې ګټه درې برابره زیاته ده. دوی وایي یوه کیلو انجه په بازار کې له 10,000 تر 14,000 افغانۍ پلورل کیږي. سرچینې زیاته کړي دوی په دې هڅه کې دي چې کروندګر نور هم د انجی کرلو ته وهڅوي. انجی کرل چې دي دا په درې کال کې دا حاصل کوي او د درې کال څخه وروسته دا پر یوه جریب باندې د 140 کیلو څخه نیولې بیا تر 180 کیلو پورې دا انجی کوي. ورته مهال هغه کروندګر چې انجی کرلې خوښ او هیله من دي چې ښه حاصل به ترلاسه کړي. متاسفانه چې یو مشکل دلته موږ لرو، زموږ د کروندګرو چې هغه دومره مځکې نه لري چې دا 15 کاله یا 14 کاله دوی ته ودرېږي، دغه وقفه په مابین کې راشي. په لحاظه ښه کښت دی، تر تریاکو یو فصله بهتر دی. نو که اوس یې دغه رواج چې دلته دا زموږ د هلمند په ولایت کې ډېر ښه کار دی. امبار هم مصرف یې کم دی، داسې نه دی لکه مقصد غنم یا تریاکو داسې نور کښتونه چې سي. او دا کښت چې دی دا ډېر ښه کښت دی، باید موږ پس خواري ورسره وکاږو، انشاءالله ښه حاصل به ترلاسه کړي. په دې کې انشاءالله موږ ښه دی، کور به چلیږي، بچیان روژه دغه کېږي. دا درېیم کال جنینګیالي سره یم، انشاءالله خوشحاله یم، الحمدلله. الله جن انجه چې کرنه یې له تیرو څو کلونو راهیسې د هیواد په شمال او سویلي ولایتونو کې دود شوی، په بهر کې ښه بازار لري او تر ډیره په طبابت کې استفاده کیږي. ډیرو درنو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، دا تر دې مهاله څو روسي راټول شوي خبرونه له ملتیا مو نړۍ مننه کوو. هر چیرې چې اوسئ، خاط بریلي او څوکاله اوسئ، لویه لامو مل شه.